صابتان و خیر بازم به سابا زندگی خوش آمده تا ساعت ده با ما همراه باشین و از داشته های دیگر و جالب برنامه سابا زندگی همچنان لذت و بر این خبرهای تازه از جهان سینما و ورزش هنوز از برنامه سابا زندگی باقی مانده و ما هم منتظر نظر و دیدگاه شما از طریق صفحه فیسبوک سابا زندگی در رابطه با مشکلات محصلین در افغانستان هستیم علاوه بر اینکه ما امروز می در رابطه با مشکلات افغانان و محصلین افغان در کابل صحبت های داشته باشیم در افغانستان ایبار بار خواستیم که از کشورهای شیرنی هم کسایی دا داشته باشیم که بیاین و بر ما از مشکلات افغان های ما و محصلین افغان ما در بیرون از افغانستان بر ما بگوین بالا هم رئیس اتحادیه محصلین افغان در پاکستان محترم دکتر محمد ادریس زازایی در برنامه صبح زندگی با خود داریم ببینیم و بشنویم که در رابطه به مشکلات محصلین افغان در پاکستان چه گفتنی های دارن آقای زازایی خوش آمدین و صبح زندگی صبحتان بخیر من نه لومری خو اخبل هیوادوال تا کی هلی کوم علیکم السلام سلامت باشین تشکر از اینکه بر ما وقت دادین آقای زازایی میخوایم از وضعیت محصلین افغان در پاکستان بر ما بگویم. د یوه عام مسجدونو وضعیت پاکستان کې خدايه له نور ملکونو کې هیوادونو کې څنګه دندې په پاکستان کې د کوم مشکل نه لري مطلب د ژوند په نیګانې کوم مشکل نه لري نو روزمره خپل درسونه چې ګوم راکم په نورو هیودونو کې حالت وي نو په ژوند له نظر کوم مشکل دوی مسکل سره مواجه نه دي په پاکستان شکایتای کوي چې مو از محسن عزیز چہدی میبوده کې د پاکستان انوم گاه گاهی از طرف پولیس ازو از کې شوادت کوب میشن گاهی از طرف په خاطر ازو کې ویزه ازو پیښو نه نشو حتی پاسپورت شنه نزد شنه نه داشته وشن ازو اذیت میشن ته چ اندازه قضیه درقبال هم وطنای ما در محسن دربطه او محسن راسته است په پا، پا، پاکستان حیاتی کومې لري پرتی سیمې چې دی, دی ال تج مثلا لکدس لکدس محلي سیمې چې دی لکد ته پیښور د نور زویونه ال تا د کورونه کیږي خو چې مرکز د کلاور اسلام اباد ال پولیس د کارن شکوایزکه چلته دولت چې د محکم د نه دولت رسیدګي کولې شوه د کاردونه شکوایز اوه بستر غواهم چې از وضعیت محسن کې بر ما گفتین از مشکلات شان بر ما بوینه مو مش... تا چند زې مشکلات درنه مشکل... مشکلات مشکلات ماسي په پاکستان کې دغه دي چې تقریبا سلو سلو پوري طبي ماسیلين چې دی په کراچي بکای پنتون کې هغه اسناد نه تایید شي او همداسې تقریبا سلو پوري ماسیلين چې دی امپ لاور امپیريال پنتون کې هغه اسناد نه تایید شي کومه راشه ته اصلي لکه هغه نور رشتو چې امپیريال لاور چې دی نور رشتي او کراچي کې چې دی طبي ماسیلين دي نو چې دوی اسناد تایید نشي نو د دې مطلب د جپنز کلو دوی ځای شو اها ا څلور پنځه کال چې د کوم درسونه ویلي غزاې شو دا انګل بچي ته د مو اصل مو در مزموست افغانونه کې اونځو درس میخوانه فعلاً رسممند دي تقریبا خو خو شو تقریبا 15000 ماسلین دي او هر هر کال چې دي تقریبا 300 او 400 ماسلین نيوي زی او دو دو دوی او بل دغه مشکلی دي په پا پاکستان کې چې مثلا د افغان ماسلین او کوم ماسلین چې مثلا په شخصي بناځي کنه هاغوي ته چې د ویزه یو کالویز نه ورکوي نو باید هر مسل چیزی او هر مس پونوم دي مسل چې پاکستان تزي هغه تبديو کالویز ورکړي شو او دغه وزارت خارجانه غوښتنه کوي چې دا مشکل حل شي بس خو شما کوفتین چې مسلینه کې در پاکستان حسن اسنادای ازینو تصدیق نه شي ای اسناد از طرف کوم نه تصدیق نه شي لکه تیب تیب مسلینو اسناد هدي پی ام ڈی سی پاکستان پی ام ڈی سی چې پاکستان د هغه لخوا تا، تاییدي او د نور اسنادونه د نور نور وزارتونه تاییدي خو ارېکي مشکل دا دي چې هغه مسلین چې دي هغه لکه الټا سیټون نو نو هغه مسلین د اضافه خستي اوس د پنتون او د پی ام ڈی سي په منځ کې جان جال ده نو د دوی جنجال لوجه افغان مسلین اسناد چې دی به تایید کپاتید هله سرنوشت ازي ما حاصل نه ته په مخصوصن به کوجا میرساونه کی چندين سال زحمت میکشند تلاش میکونند درس میخوانند ولی باوجود ته اسناده از طرف دولت خود پاکستان تایید نمیشه و اسناده ازو اصلا مدار اعتبار نمیتونه واشن نو د دوی مشکل لپاره هم سوزلی ویل او دا مشکل باید وزارت خارجه او زمونږ په پاکستان کې سفارت چې دی هغه دا مشکل جدی ونی سي او دا مشکل حل کی کانی هغه مسلین چې تیب یعنی ډیر یو مهم شیدي او اصل ډاکټرانو یو د دې چنډه راسل ډاکټران چې هوا ته راو پښین په هوا ته ډیر څه کولیش نو دا مشکل به دوی په نظر کېونی چې وړیز لري ته هلکي خلاصمه تباهل به سفارت افغانان در پاکستان مراجعه کردین چې به مشکلات رسیدګي کړي ما هلته د جنان کوم ټیم کې چې صرف بل سفیر و په هغه وخت کې زبر بار بار ورغلې ما او ته ویلې چې دا مسائل نه چې کله تیب مسائل رسی باید په اول کال کې د دوی د اسناد دو غوښتلېش هغه پینځو کلو کې پندوست رسیدګي نو چې دلس ما سیل مشکل ته نشه خلوي نو 25 به حل کی نو ما بار بار دوه ویلي دي چې مثلا د کوم تبي ماسیلين جديد دي دوه مثلا اول کال د دوه اسناد باید اسناد غو مخړل شي چې ورسره دا مشکل نه وي پلوچقدا شما امید مبینین بهیکه بتارنی مشکلات مشکلات حل بکونین و مخصوصن خود سفارت افغانستان در پاکستان بتونه بیرسته بکنه د دو دوی مشکل خصوص هلیږي چې سفارت تووی چې دا مشکل د تا او د پنک پی ایم ډی سی تووی چې دا مشکل لتا دی او د پنتون دی اسن رابطه به خود موحسین نینځ نه مو سره کومه رابطه نه لري ځکه چې مخو راغلی درس ته او دا ټا مشکل کی اسې ټونه وکنو او غی تاسو منځ کې خپل مشکل حل کای متاسنه تصدیق راکره چر وخت سیټ نه میباشه سیټ نه بر موحسین افغان نس یی کی خود موحسین پاکستان یم کسای هستن ک بارونو هم ست ددان نمشه واسه د ازو هم تایید نه شه د تیب پاکستان کې سې قانون دی چې په پاکستان کې یو پنتون کې په یو په یوه کې په مثلا سیم کې سل سیټون ور کوي چې باید پدی سیم کې 100 کال چې د سل ډاکټران درس وایي نو دوی پرې کې یو سل شله اخلي ولې <والي> خروش غیر قانوني اشخاص ما اعتراض درقبال خوده بيارته دا کار دا کار چې دي پنتون دي په هنتون غواړي چې مثلا اصل سل او پزی یو سلوشن پر وغلي نو سل او فیس او یو سلوشن او فیس دوی ته غټره دا مشکلي پانتون دي چې دوی اضافه ما سینه خستی ولی هغه ازو ځای وخت یەک محصول میره به طرف دانشګو خودش سرنوشت خود را مفهمه وختي که شماي مساله را بارها ذکر کردین ما سینه همگی د جرییان هستند که سرنوشت ازینو قرار از با چونی مشکل دو چار شوه و اینه منهیته شاګردای اضافي جس مشه چرابه وجوده ازو هم میخواین که مشخصه دهمیر شته برن درس بخوانند عمود سیده چمون کلموت د بورسون راشی نموچ کله د پاکستان لخوازو د دیس پاکستان سفر نه په کابل کې چمون کله اخ پنتون ته زونو مداخبرین کو مو د درس سره کار دے او مست سره کار دے د نور کو مشکلات چ دي دوي په منځ کې زیات ماصیلین خلی او کم خلی دی دوی کار دے مودې به د خپل اسناد راکی دوی منځ کې مشکل چ دي هغه د خپل منځ کې حل کی بل هله ک اسناد شما تایید نشه فکر میکنه برتان موثریت داشته باشه چندین سال درس خوندن دون نو اسناد چې تصدیق نشي فائدہ نه لري اسناد مطلب چې پی ایم ڈی سی پاکستان ته اسناد تصدیق نه کې مطلب ده چې ترتیب نه دی ویل بل نو هرایڅ فائدنه لري داสนات باید دوی تصدیقي او دغه مسایلونو غموخري پنتون ته وای او پی ایم ڈی سی ته وای چې تاسو خپل منس کې خپل مسایل په خپل حل کوي او زموږ مسایل تاسو ورنشته تا او زموږ د افغان مسایلونو ته تبي کوم تبي ماسلين د افغانستان د ورکه او به سره په ولا خواسته شما از حکومت افغانستان او مخصوصن سفارت افغانستان در پاکستان چی هست پاکستان کې موږ د افغانستان سفارت نه خواسته ده چې ماسلين چې کله پاکستان تراشي نه دوی اکثره د دوی دو دو زن ماسلين نه دوی دو خبره هم نه لري <applause> نو ماسلين هو مطلب د هوا جوړون کې دي مطلب هم د خلک دي چې د هوا رتلون کې دي نو چې د هوا رتلون کې رتلون کې کې دوی دومره بي غوري وکي نو د دې سفارت بیا फायदा څه ده <تصفح> نو مونږ د خواستې چې محصولین راشي او اول پوي شي چې مثلا د محصول د رښتې درغلي دغه رښتا په پا پاکستان کې څ دول کېږي <تصفح> پختنه وشي پنتون ته وایي چې تاسو غوډي مثلا څه مشکلات دي مثلا پنتون سهم سوهنو وسی نو هلته به کار وشي نو کا څوک خبر نه وي او کا مثلا اډيغو اخوان خپلې غو پختنه نه کوي نو دو دوی بڅنګ پوي شي چې محصول ماصیل تبه چوشي او مو بعد پا پا د پاکستان دولته سړي ماصیل په بري کې څه خبري وکړه او اقای زاي اي مو حاصلين اته موږ کسایي هستند کې همس طريق بورصاي دولتي او بورصاي شخصي خپله شون ميدن په طرف درساي خپلو په پاکستان لکه شخصي خټير کمزي خو اکثر په بورصونو زي بورصاي دولتي هسته په بورصاي دولتي بورصونو اکثرا ماصیلين سلامات وشنه اقای زاي زکه امروز برنامه سوابسندي به ما بودين و از مشكلات ماصیلين افغانستان به ما وښته من نه نه تاسو نه سپاس از اینکه شما هم تا این لحظه بیننده برنامه صبح زندگی هستین با امیدی که مسئولین صدای ما را بشنون و مشکلات محصلین افغان را در پاکستان رسیدگی برش بکنن مخصوصا محصلینی که در رشته طب چندین سال درس خواندن زحمت کشیدن ولی متاسفانه تاییدی اسناد دریافت نمیکنن ما هم منتظر نظر دیدگاهتون از طریق صفحه فیسبوک صبح زندگی هستیم نزدیک میشیم به ساعت سوم برنامه شما و خبرای ساعت 9 واسه برمیگردیم